د لوړې جنجالي مراسم غني او عبدالله په جلا ډول د ولسمشرۍ لوړه وکړه. په لومړیو کې د افغانستان ټول غیور او نجیب ملت ته ډیر مبارک وي. ستاسو د هلو ځلو له برکت غني د ولسمشرۍ لوړه وکړه او بیا د ولسمشر اشرف غني جدي قاطعیت او د ولس سره وعده چې کړې وه هغه پوره کړه. حکومت یې تقسیم نه کړ او اجرایه ریاست نور ختم، ګډ حکومت نور ختم. ملګرو راځي چې زلمي خلیلزاد او د امریکا بهرنیو چارو وزیر هڅې او کوښښونه ولې اشرف غني ناکام کړل؟ ولسمشر غني څه ورته ویلې او ولې دغه خلک مایوسه شول؟ دلته یې له موږ څخه واورئ. که د اشرف غني له دغه کاره راضي او پرې ویاړئ، ویډیو لایک کړئ چې موږ پوهیږو ملت څومره له غني سره ولاړ ده. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. په لومړیو کې به ووایم چې عبدالله خو ځان شرمولی و، خو د افغانستان لوی تاریخ یې نړیوالو ته وشرماوه. د ولسمشریزو ټاکنو د وروستیو پایلو له اعلان 3 اونۍ وروسته ارګ او سپیدار ماڼۍ په جلا ډول د ولسمشرۍ لوړه وکړې. د افغان حکومت مشر اشرف غني په ارګ او اجرایه رئیس عبدالله په سپیدار ماڼۍ کې د لوړې مراسم پیل کړي دي. تېره شپه ځینو سرچینو ویلي و چې د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د غني او عبدالله ترمنځ د جوړجاړۍ هڅه کړې خو ناکام شو او ورپسې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو هم د روغې جوړې او د لوړې مراسمو د ځنډ لپاره هلې ځلې کړې خو کومه پایله یې نه ده ورکړې. ټاکل شوې وه چې د غني د لوړې مراسم نن سهار 9 بجې ترسره شي، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د راتګ له امله وځنډېدل او نن ماسپښین پیل شول. د اشرف غني په مشرۍ د دولت جوړونکي ټاکنیز ټیم غړی داود سلطان زوی ویلي د دواړو ټاکنیزو ټیمونو ترمنځ د جوړجاړۍ په موخه د مراسم ځنډول شوي وه، خو له ناکامۍ وروسته دواړو د لوړې مراسم پیل کړل. په ورته وخت کې د ثبات او همپالنې ټیم هم ویلي چې عبدالله هم په سپیدار ماڼۍ کې د لوړې مراسم ترسره کوي. د ثبات او همپالنې ټیم د کمپاین مشر او د عبدالله سلاکار فضل احمد مانوي ویلي وه چې د لوړې مراسم د امریکایي استازي په غوښتنه ځنډولې، خو که ارګ د لوړې مراسم ترسره کړي دوی به یې هم ترسره کړي. د غني او عبدالله دواړه مراسمو لپاره ګڼ شمېر میلمانه ارګ او سپیدار ماڼۍ ته رسیدلي دي او دواړه د ولسمشرۍ لوړې ترسره کړې. په ولسمشریزو ټاکنو کې د عبدالله مرستیال عنایت الله فرهمن ویلي د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد تر سهار 5 بجو د غني او عبدالله ترمنځ د جوړجاړۍ هڅه وکړه. د فرهمن په وینا خلیلزاد ښاغلي عبدالله ته وړاندیز کړی و چې د اجرایه ریاست په منلو دي د لوړې له مراسمو تیر شي، خو عبدالله او ټیم یې دا خبرې نه دي منلې. عبدالله ټینګار کړی چې هیڅکله به تقلبي پایلې ونه مني. عبدالله او ټیم یې ویلي و د روان بحران د حل یوازینۍ لار دا ده چې تقلبي پایلې باطلې او که غني د لوړې مراسم ترسره کوي دی به یې هم ترسره کړي او ځان د غني په څیر د افغانستان ټول شموله حکومت ولسمشر بولي. د افغانستان او نړۍ په تاریخ کې ښایي دا یوازینۍ پیښه وي چې په یوه هیواد کې او په یوه پلازمینه کې په یوه ورځ 2 ولسمشران لوړه کوي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.